Welcome, students, to a very interesting lecture uh, of sociology. In this lecture, will be about the evolution of economic institution. यानी कि इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन या माशी जो इदारा है ये इसका इर्तिका किस तरह हुआ, इसकी डेवलपमेंट किस तरह हुई, इसकी तारीख क्या है, पैसा कहाँ से आया, बैंक कहाँ से आया, कंपनी कहाँ से आई। तो ये सारी बातें टुडे वी विल स्टडी। नो ननने चिकम जमुंगा टॉपिक थे आगा द इकनॉमिक इंस्टीट्यूशन द माशी इदारे इर्तिका दा सही शुदागे तारीख हवाले सरा बमुंगा खबर तरीको स्टार्ट बमुंगा द पत्थर द दौर नवाखलू द स्टोन एज ना द काणो द दौर ना 10,000 years ago چې کوم دی او تقریبا په برونز ایج کې چې کله تانبه ایجاد شوی وه نو د هغې نه مخکې چې کوم دی نو د 5000 سال نه مخکې ټولې دنیا کې بارټر سیستم او بارټر سیستم ما تاسو پوه کړي وی چې یو شیز به څه کسانو چاله ورکو یا یو کار به وله وکړو د هغې په بدل کې به وله بل څه ورکړل. صحیح شو. نو همدغه شانتې ټریډ به کېدو. لومبه انټرنیشنل یا سی فیرنګ ټریډ یا د سمندري تجارت چې کوم دی د میسوپوټیمیا او د انډس ویلی سیویلایزیشن ترمنځ وشو 3000 قبل مسیح کې دینه شروع شو. انډس ویلی سیویلایزیشن د دریای سند تهذیب د میسوپوټیمیا میسو وی دوا پوټیمیا وی دریاګانې نو د دوه دریاګانو په منځ کې یعنی دریا فرات او دریا دجله د عراق یو مشهور چې کوم دی نو دریاګانې دي. نو د عراق او د دریا سند تهذیب ترمنځ چې کوم دی تجارت رومبه شروع شو. د عراق کندراتو کې چې کوم دی نو دریا سند تهذیب ته ملوحای تهذیب ویسي شو. ها بیا انشینټ سومریا هم په عراق کې یو خارو یو ریاستو هغه کې ډومبي ځل کرنسي جوړه شوه خو هغه کرنسي د نن سبا په شانتې نه وه د نوټونو په شانتې هغه د بارلې جو وربشې چې ورته مونږ وایو نو وربشې چې کوم دی د دنیا ډومبی پیسه وه. دنیا ډومبی پیسه څه وه وربشې وه 3000 کاله مخکې او دې ته مونږ کماډټي مني وایو. صحیح شو. لکه تنخواه به په وربشو کې ورکوله په جو کې به ورکوله په بارلې کې فوجیانو له یا مولیانو له. صحیح شو. وزیرانو له ها استادانو له. بیا سی شیلز چې کوم دی نو دا به استعمالېدل د سیپ یعنی د سمندر سره دا به ایز ایکسچینج کرنسي استعمالېده په ایشیا کې د زوړ زمانې نه. او بیا په انډس په دریا سند تهذیب کې چې کوم دی سیلز شروع شو سټیمپونه شروع شو تقریبا 15,000 نه 4,000 کاله مخکې یعنی قبل مسیح بی سی وی قبل مسیح نو عیسی علیه السلام چونکې دا 2020 د 2000 کال شوي دي نو موږ 5000 سال او د 4,000 کاله ترمنځ د سیلز وو. ها دې نه پس چې کوم دی په 2000 قبل مسیح کې یعنی د نن نه 4000 سال مخکې مرچنټ کلاس مرچنټ څه ته وایي تاجر کلاس طبقه مرچنټ کلاس یا تاجران یو طبقه شروع شو چې هغوی به د یو ملک نه بل ملک ته تلل د یو ښار نه بل ښار ته په کشتو کې به تلل په اوښانو به تلل هغوی به تجارت کو. دې نه علاوه هغوی سره به پیسې وي ګولډ به ورسره او لونز به یې ورکول. خیر ګولډ خو لا نه دی راغلی ګولډ راځو چې ګولډ کله نه شروع شوی دی او قرض به یې ورکو. صحیح شو که نه. لکه سیلز به ورکول یا مواد به ورکول پیسې لا نه وي راغلی. کوینج اوس سکې کله نه شروع شوې. ټول نه ډومبی سکه چې کوم ده هغه په لیډیا یعنی په ترکي کې یو پخوانی سلطنت و د هغې نوم لیډیا و. لیډیا کې چې کوم دی 400 هلو आवाज ټیک دی. اوس لیډیا چې کوم دی
په ترکی کې یو زوړ سلطنت په 640 قبل مسیح کې چې کم دی نو د لیډیا بادشاه چې کم دی نو کوینز شروع کړل د ګولډ. نو چې په یو ځای کې چې کم دی په ترکی کې یا لیډیا کې سونه ګرانه شوه، نو د عراق خلکو ته پته ولګېده چې یار دلته خو سونه فری ده، اوس ترکي ته یې بوځه ولته یې خرڅوه. نو دغه شانته عراق کې هم ګرانه شوه سونه. بیا د هندوستان خلکو ته یې په بی پته ولګېده چې یاره سره زره دا کاڼی چې کم دی دا خو ډېر قیمتي شوی دی، بس عراق ته وړه یا ترکي ته وړه. دغه شانتې انډیا کې هم چې کم دی سونه ګرانه شوه، او دغه شانتې مصر خلکو ته پته ولګېد. نو هوته هوته ټولې دنیا کې چې کم دی نو دا سره زر نه دي، دا قیمتي شو. نو د دې دغه چاته ځي کریډټ د لیډیا بادشاه ته ځي. صحیح شو. خب بیا سلک روټ شروع شو 200 قبل مسیح کې. سلک روټ یعنی شهر ریشم، د چین نه به ریشم راتو او د دې ځای چې کوم شیزونه به نو هغه به چین ته تلل. نو لکه چین او د نورې دنیا یو بل سره رابطه قایمه شوه. بیا چې کوم دی کارپوریشنز یا کمپنۍ شروع شوې. ٹھیک شو. دا نن سبا مونږه پیپسي، کوکا کولا، میکډونالډ، شیل، ګوګل، مایکروسافټ کمپنیز دي کنه. نو د دې ابتدا په روم کې وشو. خو ماډرن کمپنۍ چې کوم دی نو 17 صدی یعنی 300 کاله مخکې جوړې شوې، خو اسې 2000 کاله شوي دي. خو بیا چې کوم دی د سود چې کوم دی د سود خلاف چې کوم دی ابراهیمک ریلیجنز یا د ابراهیم علیه السلام چې کوم مذهب و، نو د هغې د سود خلاف پیغام ورکو. وحی نازل شو هغې ته چې تاسو چې کوم دی د سود چې کوم دی نو دا ممنوع دی. د یهودیانو مذهب کې، د عیسایانو مذهب کې او بیا د اسلام په مذهب کې سود چې کوم دی یا ربا یا استحصال چې کوم دی نو دا حرام دی. بیا په پیپر منی چې کوم دا د کاغذ دا پیسې دا کم ځای کې شروع شوې، دا په چین کې شروع شوې. ټینګ ډاینسټي یو ډاینسټي وه د هغې په وخت کې، او دا به یو ریسپ بیلو لکه چین سره قدرتي طور چې کم دی هغې سره نه اوس نه سره ګولډ شته نه سره سلور شته. نو کله چې باچا سره به ګولډ نه نو هغه به ریسپټ ورکړو چې بس دا کس چې کم دی دا نعمت الله دا چې کم دی دا نعمت الله چې کم دی دله به زه ګولډ ورکوم، اوس را سره نشته. نو چې د کله ګولډ پکاري نو زما بینک ته دې لاړ شي. لکه هغه وخت کې بینکونه چې نو هلته به ګولډ پراته و د خلکو چې کوم، خو هغه به سرکاري بینک سو. لکه دربار کې به قومي خزانه وه، اشرفیانې به پکې پرتې وي، ګولډ به پکې پروت، د هغې نه به بیا خلکو له ورکو. نو دې نه چې کوم دی نو اصل کې تاسو چې اوس هم پیسې ته وګورئ نو په پیسې باندې لیکلي یا حکومت پاکستان او د سټیټ بینک چې کوم گورنر یا په ساين کړي او هغې کې دام لیکلي چې هم لہذا کوم مطالبے پر ادا کیا جائے گا. صحیح شنو چې دې څه مطالبه کوي د 100 روپو یا د 10 روپو یا د 1000 روپو چې څه شی دې مطالبه کوي نو بل کس به ول خامخا ورکوي. صحیح شو. په دې کې بس تاسو ذهن کې دا سوال راځي چې یاره دوکا بم کې دا نو د دوکې دپاره د پانسي سزا وه. د ترکي نه راواله د لیډیا نه راواله د پانسي سزا چې چا غلط نوټ جوړ کړو یا غلط سکې جوړ کړو نو د پانسي سزا به ورکوو. یا په 14 صدی کې یعنی د نن نه 600 کاله مخکې پرایویټ بینک شروع شو. په کوم ځای کې؟ په اټلی کې، لکه په وینس کې، په فلورنس کې. وینس اوس هم تاسو ډېر ښایسته ښار دی فلورنس. نو هغې د څه د وجې نه مالدار شو؟ هغې به چین سره او میډل ایست سره اسلامي ملکونو سره به هغه وخت کې عرب ملکونه، اسلامي ملکونه، ترکی دا ډېر زیات مالدار وو، هغې سره به تجارت کوی نه ښه شو. بیا چې کوم دی په 17 صدی کې یعنی 300 کاله مخکې په لندن کې ګولډ سمیت خاندان نه دی د عمران خان چې کوم د عمران خان چې پکې ښځه کړې جمایما ګولډ سمیت د هغې فیملی چې کوم دی نو هغې بینکینګ شروع کړی دی. صحیح شو. ګولډ سمیت زرګرانو ته وایي. دا زرګرانو د لندن دی چې کوم دی نو ماډرن بینکینګ شروع کړی ځکه اوس دی ټول نه مالدار دي. صحیح شو. ښه ډېر انټرسټینګ
دغه دی دا ځان سره یاد ساتئ فیکټ دی چې د ماډرن بانکینګ چې کوم دی نو دا ګولډ سمیت فیملی لکه د عمران خان دا ان لاس چې کوم دی ناغي شروع کړی ده ښه سخر دی یا خواخې دي ها ډچ او برټش ایسټ انډیا کمپنی چې کومونو دا ډومبه کمپنۍ وي ماډرن کمپنۍ چې دی کې به خلکو پیسې کې خودلې او چې کمپنی وسه ګټه وکړه نو چې چا پکې څونه پرسنټیج فرض کا په دې کې چې کم دی هادي 2% شیر دی په ایسټ انډیا کمپنی کې چې ایسټ انډیا کمپنی وسه ځای کې قبضه وکړه یا چانه به ټیکس واغستو یا څه شی به خرڅ کو نو 2% منافع چې کم دی دا به هادي له ورکړه علي شیار پکې 20% ته د عایشه پکې چې کم دی 50% ته نو دغه شانت شیر حواله سره به چې څونه شیرز به ستا په کمپنۍ کې دونه به تا ته منافع ملاوي دا صحیح شو نو دې د وجې نه انګلند ډېر په بره لاړو لکه انګریزان چې مخکې شوي دي هم د دې کمپنۍ د وجې نه مخکې شوي دي ایسټ انډیا کمپنۍ او د کمپنۍ د وجې نه او 1695 کې کینګ هنري سره چې کم دی نو پیسې ختم شوې نو هغه د پرایویټ بانکس چې د دې زرګرانو د یې قبضه کړل او یو رایل بانک یې جوړ کړو بانک اف انګلند صحیح شو په دې کې اوس د کمپنی ولې د دې لکه انډیا څونه غټ ملک دی مغل څونه غټ طاقت و سراج الدوله دی ټیپو سلطان دی انګریزان څونه وړوکی ملک دی دی ولې زموږ د علاقه قبضه کړه ځکه چې سلطان نه بادشاه هغه په ټیکس باندې خلکو له تنخواه ورکول چې ټیکس ستونه تنخواګانې سیوا کوي نو ټیکس به ته مخلي کنه نور خو څه ذریعہ نشته تا سره ایسټ انډیا کمپنی بداس چل کو چې هم د انډیا خلکو له به تنخواګانې ورکړي نغی ته پته و چې سونه ایسټ انډیا کمپنی خکېږي صحیح چې سونه طاقت ورکېږي سونه منافع سیوا کېږي نو دونه چې کم دي زموږ تنخواګانې به سیوا کېږي چې چا پکې پیسې لګولې وي د انډیا خلکو هم پکې پیسې اچولې شوې د امریکې د برطانیې خلکو نو هغې چې کم دی نو هغې به په میرټ باندې فیصلې کولې لکه د ایسټ انډیا کمپنی به چې کم ګورنر و لکه رابرټ کلایف شو به 2-3 کاله دپاره کو گورنر تا مړم کو بل براغه چې یو کمپنۍ فوج له بتا شکست ورکو ای به بل جوړ کو صحیح شنو دا زکه چې کم دی انګریزان هندستان قبضه کړو بیا ګولډ سټانډرډ چې کم دی د برطانیې حکومت د انګریزانو 1821 کې ګولډ سټانډرډ اډاپټ کو ګولډ سټانډرډ دی ته وي چې ملک سره چې سونه قومي خزانه کې ګولډ دی نو دونه باغه نوټونه چاپ کړي دا غي نه سیوا نشي کولی پابندي ولګوله هغه وخت کې دا غي بدمعشي وکنه they were the super power in 19th century is called the British century بیا جوائنٹ سٹاک کمپنیز چې کوم دی ایکټ دی نافذ کو په 1844 کې نو سٹاک ایکسچینج شروع شو نو پاغه کې په اسانه سره یو کس بس سٹاک به واغستو خرڅ به کو یو کمپنۍ کې به شیر واغستو به خرڅ کو دې سره مطلب دای معیشت نور سترونګ شو خو بیا د کیپیټالیزم خلاف چې کم دی رشیا کې روس کې چې کم دی د سوشلیزم وختي موږ خبرو کړه کنه سوشلیزم کمیونیزم داغه انقلاب راغی 1917 کې چې کم زمیندارانو او مزدورانو هغه وی چې یار بس ډیر ظلم مکوي او خو خیر بیا یو اس اس ار روستو اجز مونږ بیا وکړو چې 1991 کې چې کم دی سوویت یونین چې کوم دغه کولیپس شو چې کوم د سوشلیزم او د کمیونیزم هغه ایکسپریمنٹ او هغه فیل شو په دنیا کې کیپیټالیزم اوس هم شته خو لږ ونته کې ریفارمز پکې راغلي دي خو بیا 1944 کې بریټن ووډ سیستم شروع شو 44 کې کو تاسو خیال کړي دوسری جنگ عظیم ختم شو برطانیې تباه شوه انډیا نه راووته جرمني تباه شو فرانس تباه شو اټلی تباه شو جاپان تباه شو چین تباه شو دا ټول ملکونه تباه شو امریکا ټول نه سترونګ کنټری جوړه شوه نو امریکای چې کم دی ټولو ته وی چې زه در امداد در کومه قرض در کوم خو مونږ سره چې کم دی نو ګولډ مول نشته نو د یو کې چې کوم هغه سیستم او د ګولډ هغه ختم کوي ډالر از ایکوال ټو ګولډ چې یو ملک کې سونه ډالري او یا ګولډي
نو دونه باغه نوټونه چاپ کړي او دونه به د هغه د قومي خزانې پیسې وي یا طاقت به وي. دې ته موږ برټن ووډز چونکې دا نیویارک کې یو ځنګل دی ښایسته پارک دی برټن ووډز، نو هلته چې کوم دی دا کانفرنس شو نو هلته دا ډیسیژن وشو چې ګولډ او ډالر دا یو بل ته برابر دي. ها اوس امریکا چې کوم ده نو خو بدماشه وه 1971 کې ډېر سترونګ روان و امریکا. رشیا چې کوم یو اس اس آر هغه کمزورې شو. نو امریکا وی یاره بس ګولډ موډ زه نه منم، بس نن نه پس بس صرف قومي خزانه کې ګولډ ډالر ساته. کو ډالر چا سره نه نو هغه سره به مونږه ټریډ نه کوو، په هغه به مونږه پابندۍ لګوو. آی ایم ایف ورلډ بینک او دا څونه د یو ان ادارې دي دا به سره امداد نه کوي. صحیح شو. نو هغې وی چې د قومي خزانه کې به تاسو صرف ګولډ نه اچوي بلکې صرف او صرف ډالر او ټریډ به په ډالر کې کیږي. نو ځکه د ډالر نن سبا اهمیت سیوا دی. دا ځکه چې امریکا سوپر پاور اوس د هغې خوښه وه او دا چونکې ریچارډ نیکسن یو پریزیډنټ و هغه دا شاک ورکړی دنیا له چې یو زوړ سیسټم و ګولډ د کله نه د 2000 کال نه چې کوم دی نو ګولډ یو اهم شی و هغې د اهمیت یې ختم کو یو کاغذ ډالر یې پې واچو. خو بیا چې کوم دی نو 1991 کې چې کوم دی سوویت یونین فیل شو، سوشلیزم فیل شو، کیپیټالیزم کامیاب شو. خو نن سبا مونږ ګورو چې د میکس اکانومي ټرند ډیر زیات دی. لکه مطلب سویټزرلینډ، ناروے، سویډن، فنلینډ چې څونه دا ترقی یافته ملکونه دي، نیوزیلینډ، استرالیا، نو دی ځنې خبرې د کیپیټالیزم مني او ځنې خبرې د سوشلیزم مني. څنګه چې د اسلام اکنامک سیستم د پای کې لکه مطلب کیپیټالیزم هم دی، ته کاروبار هم کوه ښه شی دی، کاروبار هم کوه ګټه هم کوه خو ته به زکات هم ورکې. صحیح شو. د غریب خیال به هم ساتې او استحصال به نه کې، ربا به نه کې، سود به نه کې. ربا مطلب لکه استحصال به نه کې، دوکه به نه ورکې، زیاتې به نه کې. نو دا دې ته میکس اکانومي موږ وایو چې نن سبا چې څونه ښه جمهوریتونه دي، سوشل ډیموکراسیز دي، ویلفیر سټیټس دي، اخیرنی پوینټ دی لکه فلاحي ریاست دي، نو هغې صحت او تعلیم فری په هغې ملک کې په هغې باندې هغې ګټه نه کوي، صحت او تعلیم باندې ګټه نه کوي. نور چې کوم دی په نور شیزونو باندې هغې ګټه کوي او چې کوم معذورانی یا بوډاګانی یا چې کوم دی بېروزګاره خلک دي د هغې دپاره چې کوم دی نو امداد ملک ضرور کوي. صحیح شو. نو دا جمایما ګولډ سمت یادومه که نور کومه ښځه د عمران خان کوټس څه پوزیشن و. نو کوټس خو چې کوم دی نو بادشاه چې کوم دی نو هغه کوټ و که نه دربار، لکه هغه به چیف جسټس به مو او پرایم منسټر به مو، صدر به مو، چیف اف آرمی سټاف به مو، هر څه به یو یو. دا خو بیا وروسته چې کوم دی نو د یورپ او د امریکې خلکو کې لږ عقل راغی او اختیاراتونه یې لږ جدا کړل، جوډیشري پاور د جدا کړل او د لیجسلیشن پاور یې جدا کړو د ایگزیکټیو. صارفان به او صارفان به ولې نه وه پخوا زمانه کې به هم صارفان وو، کسټمرز به وو، خو لکه زیاتر مرچنټ کلاس په تجارت کو لکه مالدار خلک بچي وو هغوی به ښایسته ښایسته کورونه جوړول او تجارت به یې کو. نور به سادګي وه لکه زمیندار خلکو به دونه زیاتې وغیره نه کو. هم دې سره زموږ کلاس پای ته رسي، د جمعې مونځ به اوس شروع کېږي. ما خو تیاری کړی دی، دوا راته وکړې، تاسو ته به هم زه دوا ګوه یم چې الله تاسو کامیاب کړي او تاسو نه ښه وکیلان، ښه پروفیسران، ښه تاسو نه کاروباري بزنسمین چې څه تاسو غواړئ هغه دې خدای تاسو نه جوړ کړي او کامیاب هم کړي. او محنت کوئ، محنت ډېره مهرباني. والسلام. او دا ویډیو به زه په یوټیوب ورکړم، نو دا چې کوم دی نو په کوڅه سوال ستاسو نو تاسو ما ته کمنټ کولی شئ.
Thank you very much. Like and subscribe. Goodbye.